बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान संगे तस्खे ठीक ठाक है खैर खैरियत से रे हिला लरम च रोख जोड़ बे यो जले ब्या रोख सेहत प्रोग्राम के जरानी खान तास टोलो मिनवाल उता दसरे द तले दुख मिनवाय एम डेटर हर कले सलाम दुआ कबूल कई पखपलो जानो न तास छे दिटम के मुल्क मुल्क न बाहर च हर चर तनास्ती हो तास गोरे दिटम के खैबर टीवी और ब्या प्रोग्राम रोख सेहत मुंगा दुआ दा तासु मुंगला पारा दुआ कोई चला पाक मुंगला हम रोग से हतरा की खुस्ता सुल पारा हम जमुंगा दा दुआ गानी दी चला पाक तासु ठोलो लो रोग से हतर की जिका च रोग से हत शिकम दे अल्लाह तरफ नई होने मत ते बाजोगात मुंगा लक्षाने के जमुंगा या खो आगा ईमान भी या शायद छे जमुंगा आगा भरोसा शिकम दा आगा लक्षाने के दसे डगमगाओशी हो दा हर सच दी दा पखपल सोच पानी दी कला हम चस्तासु सोच पॉजिटिव भी नाला पाक बता सुला हम आगा सीज दर गई शकला तासु नेगेटिव सोच का वही नो सासु पलाइफ की बहुम आगा सीज राजी नो अवे लिखी कने वही ची प खसोच हमेशा साथ ही प खसोच पाने इंसान तहा गए ना मिलावेगी कम चे शायद आगत प अमाल माने न मिलावेगी जिसका चे सोच चे कम दे आगे की दिखावा नहीं आगे की बनावट नहीं पागे की चिकम दे अगजान खोदना नहीं आज तासु चे बस कम माइंड तरा लल हमाग सोच आगे बने तासु डायरेक्ट से नो हमेशा वो एक पल सोच चले अगल कद वो परेंगे सफ़ा साथ नो सासु पर जिंदगी की बहर सो हम आगा रहेंगे खुली और क्लियर भी प्रोग्राम रोक सेहत के जियावाजी ने मस तासु सेहत पाहक ला तासु तो मशवरी तासु ता यो ख गाइडेंस तर का वो लो पारा डॉक्टर हम मौजूद दे मुंगसरा और संगत तासु तो पता रचे दी कि मुंगा होम्योपैथिक दुनिया खबर ही चीजें मुंगा पदी की कहूँ होम्योपैथिक पखलजान की यो वगट दुनिया दा और उस पदी दे दुनिया की मदद दसे हुए माँ चिदी की दस बीमारी निश्चित चिदे आगे तासुता यो खर ट्रीटमेंट चिदे आने मिलावेगी उरस पोरस बांधे दे के जदीद तरीके सर दे चे कम दवाया ने दी दे चे कम इलाज दे हागा मौजूद दे और प्रोग्राम के बैचों के मासरा डॉक्टर जुलकरनैन खान मौजूद दे और दावे यो खपल नुम खपल मुकाम दे जो उस नूर ही सम न वे माँ बस सिर्फ दुम रवे माँ चे आग पखपल अबानी यो नुम दे माँ ते सवेल जरूरत निश्ता चा सोख सोखे छपे जनी चा चाहते ना ट्रीटमेंट कड़ा हुई तो पत्थर जो बसा हुई सदी हुनन प्रोग्राम के माँ सर आगा दे नन्ना बल्कि दा प्रोग्राम दा हुई दे मगोई बगे हुनन हम दे चुटी ने दखड़ी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह संग है तासो जो खुली अल्हम्दुलिल्लाह दरोज मरा परंग ता जो संग है खैर खैर अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक है मोहशिला का खुले खुए माशाल्लाह कुछ दीदा रास से दे खूबसूरत है ददी राज बस पमेन सुरगाम के बेवाई वा उसने बे ओ बखा मखावा बिल्कुल जगह छ व्यूअर्स हम वही कने छ रकम मतलब संग दीदा से छ दिन ग्लो की रोजाना ने ना बस भाई मत अस पेगम मशे बबूशी बल ता सुडी रे खबर है उकल ले दो द दे पॉजिटिव थिंकिंग करे लका दाता सुचि कम खबर उकल छ खपल सोच खसातल खपल नियत चिकम दिनो खसातल नागा हदीस हम देखा ना चीन नमला मालो बिन याद करना जी छे दो जमुंग द अमलुनो चिकम दारो मदार देनो दा जमुंग पर देनियतु नो बांधे देखा ना दे बल हमेशा चिमुंग कतली दी नो चरत ची पॉजिटिव थिंकिंग हुई चरत ची मजबूत सोच हुई नो अल तक डेरे खीखी फैसले कीगी और अल तक हर यो कार चिकम दिनो पे यो डेर खतरी के सरकीगी करना बल खबर दा दे ची ज्यादातर मसले हम जमुंगा द सोच सरा थड़ली दी कोस यो बंदा दे और अगर द हर खबरे बारे के चे दिन पॉजिटिव चे दिन यो गुमान साथी का ना नो अगर सिर्फ दान द चे कने अगर द खबरो बारे की द माहौल बारे की द बल बारे की यो खो गुमान साथी पागे सरा द अगर पखपल द अगर द माइंड ट्रेनिंग कीगी दाग द दिमाग उच कम दिन आगत यो ट्रेनिंग मिलावेगी चाहे द पॉजिटिव थिंकिंग ची कम दिन आगे यो पोख दिमाग वाले जोड़ेगी नो कल अच्छी द इंसान मुस्बित सोच नो फैसलीम की यो नेगेटिव उल्टा सोच ने ची कम दी तस हो गोरे कन जी द डिप्रेशन कबाज खल को ता यादा एंग्जाइटी चिकीगी याद अगर शांति के हेलोसिनेशन चिकीगी ठीक सूची बाज खल कोई कना अगर मुकम्मल द शक यो दुनिया त कम दिन वर दाखिल शी कना नो गोरे द आगे ज्यादातर खबर ताल्लुक दे सर भी इंसान द हकीकत न लेरी शी कना कल द हकीकत न इंसान यो साइड तशो द अरे खबर बारा के कम दिन उल्टा सोच रात ले शुरू शु नुदा प असल की यो बीमारी द औ नूर बीमारो त वेलकम की कना द इंसान जे कला असाबी निजाम मुतासिर शी द जे कला दिमागी निजाम मुतासिर शी नफ्सियाती मसले व तौजी नो गणे चर द बदनी निजाम टोटली चे दिन द दर हम बर हम शी कना जी नो पदी व जबांदी द अरे खबर बारा के दार स बारा के कम दे द खल को प बारा के द कारुनो प बारा के बिल्कुल
بالکل چې دینو پوزېټیو یو خپل مثبت سوچ دینو اغا ساتل پکار دی بالکل دې خبره باندې یقین پکار دی تاسو د کار روزګار خبرو کې نو بالکل دې خبره باندې یقین پکار دی او دې خبره باندې تاسو خپل ځان چې دی اغا قائم ساتي چې انسان ته چې کم ذات پر کړی دی یا تاسو ته چې کم ذات صدر کړی اغا یو ذات دی چاغلی ور کولې شو نتا سلم در کولې شي خو صرف زه هميشه نه په دې خبره باندې یقین ساتم چې اغله شاید چې ډیر ور کړی نو هغه پاغه کې ازمایش کې چولې دی مالې شاید لګرا کړی د نو زه په دې ازمایش کې چولې ما دواړه په ازمایش کې چي الله پاک چې د خپل بنده په ازمایش کې ضرورت شي چودري کدل ما ډیر ور کړی چې دا پیسې کې یو دل مالګ ور کړی چې دا زما سمره شکر ادا کړي بالکل دا د قران خبره تاسو وکړه دا د قران باقاعده یاد تک ویچ یو بدل ډیر مال دولت ور کړی دی نه چې دې ډیر خوخت دی ډیر مې خوخت او چې نه مې دی ور کړی دی مطلب دا نه شو چې د دې زمان نفرت دی بلکې وی دا کم په کمو کې امتحان کې چولې دی چې دې غیر الله پسې زی او که زما دروازه ټکی او دا چاله چې مډیر زیاته ور کړی دی دیم ګورو چې دې غیر کیږي د خلکو خیال ساتل شروع کړي او کنه دې پخپل ذات کې غاویره کیږي نو هغه حساب سره چې کم دی نو د انسان امتحانات دی په دنیا کې زمونږ هر یو قدم چې کم دی نو زمونږ د خو زمونږ د بد قدم باندې چې کم دی نو زمونږ یو امتحان شروع دی یو مونږ چې کم دی نو جنت طرف ته یو لار سیده کی او بل مونږ چې کم دی نو په مغفرت او پس د غفار باندې بچ کیږو او جی نه بهرحال دا ګوري څنګه ویل کیږي کنه چې کله مونږ شکر ادا کول شروع کو زمونږ ډېرې مسلې به حل شي کله چې یو انسان ته الله پاک روغ صحت ورکړ د ناغه دی په هر وخت دا وایي چې الحمدلله یا الله ستا شکر دی کم انسان ته چې الله پاک سه بیماری ورکړي نو پاکې دی مغه شکر او باسي چې الله ستا شکر دی چې زستا په یاد کې راغلې ما اسیم ویل کیږي وای کله چې تاسو یو میش پوری په سر باندې درد مرانه شي نو تاسو په سوچ کې ضرور کینی او دا سوچ تاسو ضرور وکړي چې اخر تاسو نو د زړه شوې دي چې تاسو د الله پاک په یاد کې راغلی نو دا خوخه خبره ده چې کله تاسو سه بیمار شي یا راغینو کم اس کم د الله پاک په یاد کې راغلی تاسو ته د شکر ادا کولو موقع چې کومو د الله پاک د یادول یو موقع درته ملاويږي چلتے پھرتے مونږ وایو چې یو انسان دی غسی درا خص صحیح روان دی وغه باندې اچانک چې د سنا سوشي نو اکثر ډیر خلکو سره دا مسله وی تاسو ته شاید چې ډاکټرز هم راغلی وي ډاکټرز نه بلکې سوري پیشنټس پر راغلی ډاکټرز نه بلکې ډاکټرز ته ډاکټرز راتلی شي بالکل راتلی شي ولې هغه وخت بلې لاچر تا نه کوي چخبل فی سیډیر وی هغه وخت بل ډاکټر وی ځل په خپل ټریټمنټ نه کوم زما فی سیوا نو دا دا بالکل خو اکثر دا دې مونږ ته بلکې یو میسج هم راغلی دی وای چې اکثر پر روان زما سینه باندې درد شي او بیا دونه درد چې برداشت نه بهر وي نو د دې سوجه کېدل شي یا د دې ټریټمنټ شته دی او کنيشتا نو دا وی ګوره بعض اوقات انسان وای چې زه بس بالکل خی مزه خو افلاتونی ماده ده چې بیماری پیرا شي نو هغه بیا هیڅ هم نه نو چلته پھرته چې اکثر د سې دا تکلیف راځي ډیر خلکو ته دا مسله وي نو د دې سوجوهات کېدل شي اصل کې دا څنګه خبره چې تاسو وکړل دې کې خو خیر پکارو مو چې میسج کړی چې هغه خپل عمر منشن کی جی بلڈ پریشر وغیرہ خپل چې کړی وی چې د سینې تکلیف ورته نه وی کنه د مختلف وجوهات په وجه باندې راځي کله بیمار دی هغه د سینې تکلیف لري کنه هغه یا استماتیک دی یا هغه ته چې مطلب ټی بی دا یا هغه ته چې کم دینه د نیمونیا شکایت دی نو هغه ته هم په سینې باندې درد راتلی شي خو هغه زیاتره مونږ کتلې دي د ټوخي سره راځي د ساغستو سره هغه درد راځي خدا کوم خبره چې تاسو کوي چې مطلب روان یې او هغه وی چې ماته د غشن پسینه باندې درد شروع کیږي نو دا درد که تاسو وګورئ نو دا کامن نی غستل پکار ٹھیک شو ځکه چې بعض اوقات خلکو ته داسې وی چې اغي تا په نرف کې یعنی پر رګونو کې تنګواله راغلی وی د رګونو کې چربی راغلی وی دا غي په وجه باندې هرت باندې چې دی یعنی په زړه باندې لوټ سی واکیږي لکه کله چې انسان ګرځي رواني نو هرت چې دینو هغه ډیر لوټ هغه لګی کوشش کوي چې مطلب د انسان د وجود چې کم د بلډ ضرورت ته چا برابر کړی شي نو کله کله چې په دې رګونو کې تنګوالی وي نو د هغه په وجه باندې پسینه باندې چې دینو بیمارانو ته تکلیف او درد شروع کیږي بیا بیمار وي چې زکینم نو زما گزاره وشي نو په دغه حالاتو کې دا خو انجاینا کی دی شي انجاینا پیکټورس چې کم دی نو دا بالکل د سینې درد ته ویل کیږي د زړه درد ته ویل کیږي بعضې درد چې وي هغه د هرت سره چې دی نو هغه تعلق ساتي نو په دې کې بدی ته دوایانې مخو لکه دا دی چې په دې کې خامخا ایکو پکار وي په دې کې ایکسرسایز ټولرنټ ټیسټ چې کم دی ای ٹی ٹی چې دا
نو هغه پکې پکار دا چې لکه دا اندازه ولګي چې یاره مطلب دا دی چې د پیشنټ ته خو چرته پر رګونو کې بلاکیج نشته دی یا مطلب دته چې دینو چې ته کارونری آرټری ډیزیز خو ورته نه دی شوی نو خامخا چې دینو په دې کې فردر دیله معاینه چې دینو هغه پکار د خپل او خپل انویسټیګیشن ولا پکار دی بالکل کم از کم دی تب هم کلیئر شي چې آیا دا یو نارمل درد دی یا تاسو د زړه سره ریلیټ خونه دی تاسو د زړه سره مسله یا تکلیف خونه دی نو ټیسټ ضرور کوي او بل دا چې خپل معاینه ضرور کوي وړغونه کې دماغ له دمه طرف ته ځوبیا واپس راځو چرته ځینو جی ویلکم بیک حسن بیا هر کلی تاسو ټول مینه والو ته وایو چې روغ صحت کې ډېر ډېر هر کلی پروګرام کې ما سره ډاکټر ذوالقرنین خان موجود دی خبره موږ کو تاسو د صحت په حق لا اکثر موږ په جلدبازی کې ډېر زیات فیصله واخلو چې وروسته بیا یو موږ ډېر زیات پیمانه نو همیشه ویل کېږي وایي فیصله په هغه ټایم کې اخلي کله چې ستاسو د وینې گردش په سکون کې وي او ستاسو زړه چې کم دی هغه پر سکون وي هغه ټایم کې بیا تاسو اخیستلی شئ فیصله چې هرې وي نو جذباتی فیصلے ماخلے خودی نمخ کی مونگا دمی نمخ کی بلکی واپس پو اوائی کنا وی بیک ٹو ورک نو بیک ٹو پروگرام شو مونگا خبر دا یو میسیج چوکہ مونگ تا رسیبو خو ہمیشہ سنگا چھ ڈاکٹر سب خبرو کا چکلم تاسو میسیج کوئی نو تاسو خپل ایج یا مطلب تاسو خپل رپورٹس وغیرہ لگ دیر داغی سینریو چھے کمانا تاسو مونگ سر شیئر کوئی نو آگے سر آگا میسیج ویلو کی یا تاسو تا صحیح چھے کما مشورہ در کولو کی یا تاسو تا صحیح داغی ٹریٹمنٹ در کولو کی ویلک شانے کی مونگ دو پارا آسانی بھی ناخی بانے مونگ ڈاکٹر سب خبر ہے کولا دا سینے در چھے چلتا پھرتا مطلب یو انسان خس صحیح روان دا وچانے پھرتا دا سینے در شیطا سو پہ خبر ہے اونکڑلا خوزو غوارا مجھے لک شانے کی ردے وضاحت مونگا اوکڑو پروگرام کے باندے خبر وقتی بھی شروع کلگا دا دے پیشن دا میسیج باندے انجائے نا چھے کم ادن گورا دیر اخل کو تاصل کی دا تکلیف رازی او اغی دا یو عام درد اوګړی کنه چې بس دا خو ټیک ته ز په روانه کې او ماته د پټو درد راغی یا بازی خلکو ته وی کنه په دې لاس باندې ورته درد راځي پاغي کې وته ودوالی راځي بازی خلکو ته نمنس راځي نو سو کوی چې دا د رګ تکلیف ته بازو کات خلک کوی چې دا خو عام د پټو درد دی سو کوی کنه خلک دغه درد اوس کې یو درد چې د نرف دی د رګ شو یا د مسل شو اغه دې سره تعلق نه وی چې کله یو بیمار روان دی او خامخا هغه ته تکلیف راځي کنه درد دی او خاص مونږ ته د هرت انډیکیشن کوي بعضی خلک کوي په پوړو باندې سټیئرز باندې تیزې سره برو خي چې په دغه سا انتهایی زیاته خراب شي په هغه درد راشي بعضی خلک کوي هغه رننګ نشي کولی ټیک شو دا اوس د دې خپل کیټګریز دي چې مونږ ته دا نشاندهي کوي چې یو انسان په رګونو کې سونه بلاکیج راغلی دی دا هغه د زړه چې کوم رګونه دي هغه سونه حده پورې تنگ شوي دي په دې کې بعضی خلک کوي په مزه رواني درد راځي یو کیږي سټیبل انجاینا دغه اگزرشنل انجاینا وا بعض اوقات کیږي سټیبل انجاینا انسان به ناست وي او په ناسته به د په زړه باندې چې کم دی د پسینه باندې او په هرت باندې به چې دینو یو درد هغه برا شروع شي کنه نو دا بیا هغه کنډیشن دی په کم کې چې عموما مونږ کتلی دي چې یو پیشنټ تا ٹرپل ویسل ڈیزیز وي یا هغه ته کارونری آرٹری ڈیزیز وي نو دغه سیزونو د خبرې مطلب مې دا دی چې دا کوم معمولی انډیکیشن مونږ ته وي چرته چې مونږ ته په یو ځای کې سړیکا یا درد محسوسیږي نو د کل تکي مونږ ته دا د بیماری نشاندهي کی دا زمونږ د پاره یو انډیکیشن وي صحیح چې تاسو دا وکې چې د دینه بعد تاسو خپل یا ډاکټر سره موینه وکې خپل یا چیک اپ وکې په وجود کې څه پرابلم راغلی دی کنه نو دغه حالاتو کې بیا خامخا یو انسان لغ خپل لیپرز پروفایل ټیسټ کول پکار وی دغه شانتي اغلا مونږ چې وختي څنګه خبره وکړه کنه بیا مونږ پیشنټ ټولی گو نو زیاتره غیا په ایکو کې مسله راشي یا د اغه ایکسرسایز ټولرنس ټیسټ کې مسله راشي انجاینا تا غ پیشنټ پوزېټیو وی کنه نو دا معمولی مسله چې نو دا نظر انداز کول نه پکار د دې پراپر یو خپل موینه یو ډاکټر سره پکاري یو مشوره په پکاري چرته انسان ته لګي معمولی مسله خدا غټه مسله یې کنه او تاسو ګوري وي مطلب داري چې وو سي مونږ سره خبره وکړلې اوس دلته کې ولاړ اوس ورته چې دینو هټ اٹیک وشو نو دا د غسات جی نه شي د انسان د رګونه چې کم دی کنه جی نو دی کې دا تقریبا 75% الله تعالی په دې کې خپل کیپیسټی پیدا کړی دا چیرې دی یو انسان رګونه 75% بلاک شو کنه جی نو هم به دې پیشنټ ته چې کم دی نو تکلیف نه محسوسیږي
75 نه بعد کله چې 80 ته خبره لاړه یا 85 پورې دی رګونو کې تنګواله پیدا شو نو بیا به انسان ته چې کم دینو د سینې درد هغه ډیر زیات ورته محسوسیږي کنه نو ځکه چې دا الله تعالی پکې دا 75% ایکسترا زیات دی د پاره پرې خې دی چې هرت چونکی یو پاورفل د مسل اورګن دی او هر انسان ته خو تاسو ګوره ایکسس کې نه وی کنه زینه ډایرک هاسپټل ته ورسی یا ډایرک میډیسنز نو دغه د پاره انسان ته اندازې نه لګي دا د یو ارسې نه دا رګونه بلاک را روان وی پدغه کې پکار دا وی خپل د معاینه طرف ته خبره کوله چې پکار بالکل دا خبره په مخ کې هم زبوزما چې دا ډیره زیاته ضروری ده خو کالر دی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې الحمدلله ٹھیک ٹھاک څوک دی موږ سره او چرته نه دی تاسو نه خبر کوم څنګه نه جی ور سبا ویل غواړی زمنګ دا مې دې مسله دا او بلډ پريشر مسله دا او دې سر په سر دی دا مې دې مسله دا او بلډ پريشر مسله دا تاسو وزن هم زیات دی وزن خو زیات دی 95 کیلو سونه دی جی 95 کیلو کې جی 95 کیلو وزن دی تاسو خو جی او تاسو چې دین او ځان له ټیسټونه کړی دی دی ټیسټونه اغه کې د لیپټس پروفایل د بلډ د چربیانو ټیسټ هم کړی دی ځان له او جی بلډ کې دی هغه زیات دی سوري تاسو دوباره وایې خاجی خا خاص دا سکارو کې خپل لیپټس چې کم د چربیانو دا ټیسټ چې تاسو کړی دی په بلډ کې دا ماته واتس اپ باندې راولېږي او بل خبره مونږ شروع کړی وستا سو د مسلې متعلق مونږ شروع کړی واغه د بلډ پريشر په اړه کې د زړه د مسلو په اړه کې تاسو ته خبره کو او د مېدی د وایبم درته خو یو خجی او لاندې اپډیټ کې مونږ کار کړی او دا وایي چې تاسو ویلو دا یې نوم مونږ نه ورکړی کنه نو هغه نوم مراته وایي د مېدی د دوایانو نقص دوائی دے نقص ومی کا زان ترہ واخ لے جی نقص ومی کا پا 30 پوٹنسی کے واخ لے 30 طاقت کی جی او دا با ہر روٹے نباد پینزے کا تری پا یو چمچ ابو کے ملاوا خے او دا بتا سو اس کے خجی ٹھیک شو تاسو شو گو رزیز تاسو خبر چی دے کم دا تاسو کم کس چندے پا دے باندے خبر کو مخجی مہربانی جی صحیح شو شکریہ جی یو خو ګورې جی موټاپا شو لکنه دی وی چې ماته 95 کیلو زما وزن دی کنه نو دا ډیر زیات وزن دی ځکه چې اوبېسيټي چې کومه دا موټاپا چې کومه دا نو دا یو غټه بيماري ده ځان لا بالکل موټاپې د وجه نه ګورې جی نن سبا شوګر به مخ کې چې تډېرو کم خلکو به د شوګر بيماران به کنه جی دغه شان ډیر کم خلک به چې هغه به د بلډ پريشر بيمارانو اوس نن سبا زمون طرز زندگی کې ډیر زیات تبدیلی راغلی ده ګورا ایگزرشنز شو کم زیته چې به انسان پیاده ته لکه ایون خوا کې به زمونږ چرته سود سودا له بتللو نو پیاده بدللو نو اوس هغه پس خلک په موټر سایکل باندې ځي ټیک شو جی چې دا که شان ته کې لګون تا کې لري زید نو الته کې په ګاډي کې ځي مکمل چې کم دین مونږ خپل هغه ایکسرسایز مونږ زیرو تر اوستي دي ټیک شو جی دویمه خبره ده چې زمونږ خوراکونه هغه مو خبره برساتو په هفته کې په دوه هفته کې زمونږ خپل پروګرام وی ګیدرینګ وی مرګری دا ټول شي په هغه کې خوراکونه وکړو دغه شان واده هم یوم نه پریدو ارزه ته زو کنه خوراکونه کو دغه شان ته چې ده خنو دادونه خوراکونه به بیا چرته زی اوم د کسي اوبېسيټي به جوړيږي لکه مطلب دا 95 کېجی یا داسې داسې مریضان مې کتلې دی اغي ته 130 کیلو وزن شو 120 کیلو وزن شو هغه زیاته سیویر اوبېسيټي والا پیشنټس وی کنه جی نګورې د دې مسلو په وجه باندې داسې د موټاپې په وجه باندې یا د نه ایکسرسایز په وجه باندې بیا ډېر زیاتې مسلې راځي اوم دغه شان د هرت د خبرم چې کول دام پیدا کی دي شي اوس د دې له تاسو لیپټس پروفایل چې دیو کی خامخه د دې بیډ کولیسټرول بم سیوا شي وي د کې ټی جیم د خلکو سیوا کیږي د کې کولیسټرول بم سیوا کیږي کنه جی نو د هغه مطابق د خوجی اصل کې د هرت د بیمارو وجه جوړیږي د زړه د بیمارو د ټولو نغټه وجه جوړیږي بل خبر دا ده چې یو پیشنټ ته یو بیمار دی وغه د شوګر مریض دی او هغه ته کولیسټرول سیوا دی یا د هغه ټرایګلیسرایډ سیوا دی نو که هغه بیمار هر څونه د شوګر د پارخیخې دوایان استعمال کی خو د هغه شوګر نه کنټرول کیږي بیا چې موږ کلینیکل ریویو کې ګورو دا غي وجه دا ده چې کچری یو انسان ته چربي زیاته ده نو ریزیسټنس یې واوي بیا یو د وایم داسې نشته چې هغه غ شوګر کنټرول کی کنه بیمار بوې ز پرېزوم کوم از دوایان په ټیم ټیم باندې اخلمه زما شوګر نه ټیکيږي
اغي سره سره بیا یو پیشنٹ تخا مخه د لیور دوا یعنی د جګر علاج کولی یا غته د کولیسټرول علاج کولی بیا چې ته د شوګر کنټرول کیږي کنه نو سه دی پوری وایو چې کولیسټرول چې د زړه د مسلو شو یا مطلب دار د لیور د بیمارو شو مختلف قسمه مسئلے مونږ ته چې دینه هغه پیدا کوي مطلب دا شیخ خپل ډایټ باندې هم لکشانه کې کنټرول وساتي او خپل چیکم ستاسو روز مره یو روټین دی پاکي باندې هم لکشانه کې یو نظر اچول پکار دی او خیر دی اوس د خیر سره کومه سوچ نه کوم زمونږ چې کوم دی اعلی عہدیداران چې کوم دی ضرور زمونږ دی باره کې سوچ کوي اوس په واپس مونږ پیدل رات ستګر ترازو واپس به مونږ سیکل ترازو دی دا حقیقت دی ډونټ وری مطلب تاسو خپل ځان خیال نه ساتي کنه خو بدل تاسو ساتل دی دا بالکل ځکه چې دا سونه تیزه سره تبدیلی هو نه په دا خو هغه برګر ته مې مړه غټانګې ته نه کوي سړی مې پاري کې بناسو بس هغه اس په بچت هغه خپل هغه خوراک وکړ بس روانه بو مې دي سر کې روانه مې دي تیل وږي کوم دي نه خلک دماغي خراب لري نو خره کنه اوس هغه الیکشا مارکیټ ته بچلو چې چنګچی کې بلارد شو جی هغه به یک راو به چې پاري بلارد شو اچھا ما ګاډه راو بس سبزی نه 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 اوس په خپل باندې وي ګاډه خو سایت ته درو ای ضرورت نشته بایک دې نه دې دې کنه سړیو هغه مقام خو دې خلک وای لاس دې ور سره ولګي لاس لاندې دا خبره ده چې دا حالات په خلکو باندې سرز پټولو باندې بچی دي نو خو پریز خې ایکسرسایز دار ته شروع بالکل بدر باندې کوي جی او د خیر سره نن ورته بیا سیزن ګران کړنو دی بس خ کنټرول خیر اوس به شه دلی سبزیانی خو غم ګرانی دي شه دلی به مونږه دالو نه خورو ها بالکل اسی دا شروع شروع لګ دا چې دا سیاتونه په مر سره راخې شي بل دا چې بس چې خلکو باندې بدا خرچې مرا کم شي خرچې خرچې خو خیر هغه خو مشکله ده ځکه چې هغه یو سیستم خلین هغه مو ما هغه ته بس تا بجټ چې ده خرسي خو به حال لګ شانه کې چې ده تاسو هغه صحت چې ده داغي خیال ساتل بو شروع شي له خیر سره مطلب بس خو تاسو ځان له توجه نه کومل کنه اوس به تاسو ضرور ورکوم کنٹرول ساتے پروگرام دے جو کے دے کے دا گپ شپ ہنسی مذاق ہو پکی وی خستہ سو دا صحت مونگا پورا پورا خیال ساتنو کوشش کو تاسو آگے مونگ سرا فکر دے مونگا غواڑو چے تاسو ٹول جے گم دے اگا تاسو صحت مند دے زکا چے دا دا اللہ پا کیوں نعمت دے او یقین وکئی تاسو دا هغه چانه پختنه وکئی څوک چې په سنا سمرس کې مبتلا دي چاته چې دا پته وی چې زما د زندګۍ څومره ساګانې پاتې دي چاته چې دا پته وی چې زما په زندګۍ کې مال کم کم ما نقصان چي دي او چتکړې دي یا ما څومره نقصان چي دي ازو چتو مې لګي ما نو دا تاسو دا غوې نه تاسو کوي مونږ خلک خو روغ صحت سره یو مونږ د مونږ وایم زمړه فلانی خود سي دا غد سي کوي واغ سي کوي زه خو بس خیما خدا ورته نه پتا چې از ما اشتي شاید چې هغه ستا پرنګ لا پروا انسان نو ځکه ورته لا پاک چې دغه سزا ور کړی دا نو صحتونو خیال ساتي او به حال یو بل میسج هم موږ سره فیمیل وا 37 ایئر دغه چې دی ایج او آی تھنک 37 38 خیر دغه غلط مې ویلی ها دیو کال کې سم نه کیږي صحیح دی دا 20 نه زیات کړل د خدای دی خیر وکي سن د 20 نه د 25 نه نه کنه نو زګور هغه یو فیمیل چې ډاکټر ته لاړه شنو ورته وایي چې زما په ګردو باندې درد وي هغه ورته ټریټمنټ کوي نو ورته وایي چې ها خپل عمر دې سمره دونه ورته د سیرا کمیږي را کمیږي نه ډاکټر ورته وایي انستیزیا درته لګو ګورې خپل ایج صحیح وکایا نو په مزه مزه باندې د 30 ته ورسي ورته وایي اوس کمړه کې کوم کنه نو خپل عمر ته دینه سیوانه نو بہرحال 37 ایئر دا ہوئی ایج دے ہوئی دا لاسونا چیگم دی دا سن کی گی دا ہوئی نو دام مطلب یو معمولی سیز مونگا وہ گنو ہو کہ نام سو دیر زیادتا دا پریشان خبر ہے نا دا خو صرف لگا ریویو پہ پہ واچو چھے لکا مطلب دا سوا جدا کنا گورا دا غی لاسونا سن کی گی دی وخت کې پروګرام ګوري ګوره هغه بنیان کوم چې بعضی وکړه زنانه وي مونږ چې بس لږ کینچی استعمال کو یا مغلا سو باندې سبزی مبزی کټ را کټ کو یا بعضی وکړه وی چې د لک ټینشن واخلو سټرس واخلو زمونږ شولډر زمونږ په وګو باندې درنوالی شروع شي زمونږ لاسونه میږي کېدل شروع شي بعضی وکړه زنانه جامې وینځي هغه سرم شي بعضی وکړه کچن سره کار کوي هغه سرم شي وا نو دا دا چې د پاره یو دوايي بخېمه کاستی کم دوايي ده جی کاستی کم په 30 طاقت کې ځان ته واخلې او د دې 15 کترې چې دی سهار او 15 کترې ماخام دا روزانه یو چمچو بو کې ملا وخې د اس کې ان شاء الله دې سره بدون وي چې تاسو د لاسونو او د کېدل شو یا پاغه کې میګی راتل شو پاغه کې فارمیکیشن کېدل شو دا باغه سره کنټرول به ټیک ټاک به وي اوس ګوره د دې مسلې چې دین د دې خپل وجوهات دي کنه
بعضی خلک داسې وی چې اغي د شپې یا د ورځې اغي چې سملینو اغي به په یو بالغ باندې نشو سملاستل سر ته دوه بالغتونه چی سر ته درې بالغتونه جی د مو خپل غینه بس چیرې شو دا خبروم دې زنا جاری وساري ساتو فړغونه د مده بیا واپس راځو شي یو زل بیا هر کلی تاسو ټول مینوالو ته وایو جی د دوه منټو غوسه تاسو د ټول عمرې د مینې رشتہ چې کومه دا ختمه کی او کله چې انسان په هوش کې راشي نو بیا ته نو وخت تیر شوی وي خپل غصه باندې هم لږ شانه کې کنټرول ساتي پروګرام کې موږ خبره کوله دا بلکې دا یو میسج چې موږ تر رسید شوی او خو بریک طرف ته بلاړو هغه خبره به واپس ما غزینه کنټینیو کو چې کله هم مطلب تاسو سکار کوي اسپیشلی فیمیلز باره کې به خبره زکه کوم چې میسج د فیمیل وو نو کله هم تاسو سکار کوي یا مطلب ظاهره خبره د کور کارونه دي هغه کې تاسو 24/7 چې کوم دی تاسو مصروف یې لګیا یې پکې ناغه کې چې کله تاسو صحت کې سنا سګړ بړی راشي نو به ظاهره خبره د مشکلات به را مخې ته کیږي نو کله هم تاسو سکار ته لاس واچوي نو تاسو لاسونه چې دی سون شي اودشي موږ ورته وایو یا میګي میګي شي چې دی موږ وایو چې دشي نو هغه باره کې ډاکټر صاحب مسره رائے چې د خپل شیر کولا مسله چې د کوم تاسو یاد کړه دا کوم انده دا ډیرم دا بل دا نارینو ته هم کیږي دا مسله زنانو ته هم راځي کنه خبرم دی پوری کوله چې لکه دا ولي وشي انسان ته کنه د پوسچر بے احتیاطی شي کوم دا جی هغه د سی ټی ایس د سروایکل سپونډلوسس چې کوم دی نو وجه جوړ شي زمون د سټ موهری دی 7 ورټیبراز دی وو موهری دی کله چې زمونګا سټ ډیر زیات د غزمون د شولډرز نه بره راځي کجرم دوه بالغتونه درې بالغتونه یو بنداچی کنه نو هغه سره دغه د سټ موهری چې دی نو دا نارمل نوی برابر نه دغه پوجا باندې کله کله زمون چې کوم نروز راسونو تراغلی دی یو رکت میډین نرو وای بلته الر نرو ویل کیږي د دې سټ نراغلی دی چرته پاغه باندې چې کمپریشن راشي دباو پر راشي نو بیا هغه پوره سپلای لاس ته زمونږ نه کیږي هغه ته د نیورونز چې کوم سپلای ده چې هغه زمونږ لاس برابر ساتي نو یو وجه خود سټ موهری شولی دغه پوجا باندې دغه نمنس راځي دویمه وجه چې کوم ده نو هغه کارپل ټنل سنډروم دی زمونږ د ریسټ جوائنټ چې کوم دي دي زینو کی هغه رګونه تلی دي چې کوم دا درې ګوتې کنټرول کی زمونږ او بل رګ چې دي دا دوه ګوتې چې دي نو دا کنټرول کوي نو دې دواړو کې یا په یو باندې یا په دواړو باندې کله کله کمپریشن دباو راشي نر پکې پین شي هغه رګونه پکې بن شي د هغه په وجه باندې بیا سکیږي د تاغه سپلای خپل بحال نوي د هغه په وجه باندې چې دنه دی ګوتو کې او د والي باز خلکو تر راځي لاسونو کې چې دنه سن والي راځي کنه نو خبره مې دې پوري بکول ما چې لکه دوايي مونږ او خو له چې کاستي کم دوايي دا استعمالول شي د سره بتا سټی کې خود دې د ټریټمنټ حواله سره به لګه خبره کوم ځکه چې دا سروایکل ریجن کې چې چاته مسله راشي سپونډالاسس کې او سپونډالوسس چې کوم دی سوري نو په هغه کې بیا ګوره کالر جدا ورکی وته د نیک د پاره بالکل دغه شانته کې پین کیلر جدا ورکی دا سه دوايانه ولا ورکی چې د برین نه هغه تکلیف چې دینو هغه سنکی انسان لده نشو دوايانه ورته شروع کی کنه بازي بازي خلک وي پکې هغه وي تقریبا ماته د درو سلورو کالو نشو دینو دا مسله شروع ده او زما د دې مسلې حل راونه وته کنه جی دغه کاستیکم دوايي چې د دې سره خو بدون وي ان شاء الله چې دا نرب بنور نور نه کمپریس کیږي دا رګونه بنور نه خرابيږي خطر اب ته بزي خو د دې بیا خپل سپیسیفیک کورس ته مون سره د دې خپل دوايانه شته دي چې په هغه کې د بیمار دا وشي چې په نورمال طریقې سره کچری دا اغه په لاس کې رګ بن شوی دی یاد اغه په سټ موهرو کې مسله راغلی دا یاد موهرو کې بلج راغلی دی نو اغه بیا په میډیسن سره په الټرناتیو ټریټمنټ سره اغه رګونه چي دی په نارمل طریقې سره کولا ویږي دغه شنه غ سی ټی ایس چي دی په اغه کې کارپل ټنل سنډروم کې بیمار د اپریشن نه بچ کیږي نو چاته داسې مسله شته دی لکه څنګه چې دی وي نو دغه دوايي سره به وختي آرام وي باقي پراپر ټریټمنټ د دې مکمل یو علاج موجود دی اغه دې د پاره چې کم دینه بالکل اغه کول پکار دي چې پاغه کې د انسان مکمل طریقې سره دا ټیک شي کنه بلدا د ډایګنوس کولې داسې طریقې سره دي چې لکه د دې لاسونو ایکس ریش ولا یا د سروایکل ریجن په ایم آر آی کې بیا نور فردر پته لګي کنه چې کوم کوم مهرو باندې د باور غلې دي کم کم رګونه بن شوی دي انویسټیګیشن نه بعد بیا پراپر پته لګي او قابل علاج ته مکمل علاج کیږي صحیح نو بس چونکہ تاسو ته وقتی دوائی چې دا تاسو ته اوخو دلې شو دینه پس تاسو واپس مطلب کچره غواړی چې تاسو مکمل علاج وشي نو تاسو ضرور وزیټ وکړئ
نږدې چې تاسو سره کوم هم کلینیک وي تاسو هغې ته تشریف یوسئ، تاسو هلته خپل باقاعده معاینه باقاعده تشخیص چې کوم وي دا د هرې بیماری ډېر زیات ضروري وي. بل دی سروایکل دی کې بلګ داسې دغه خیو خو چې څه طریقې سره یو انسان د پوسچر د برابر راشي یا څه طریقې سره د تکلیف کمېدلی شي که نه، نو دا به خامخا خیو تاسو بریک ته یا چې تاسو نه جی مونږ بریک ته بالکل نه ځو اکثره خبره نیمګړې پاتې شي نه نو دا خبره مونږ کار دا وی کنه ګوره ډیرو خلکو ته دې سره وشي د بازي خلکو کمپیوټر ورک وی اغه چې کم دین نن سبا خو انلاین ډیر زیات خلک دي چې اغه بزنس کوي کنه، نو پاغه کې زیات تر خلکو ته مسئلے راضی بھائی کہ پکار دا بھی یو بندے دا فون استعمال کی یا آغا چی کم دن آغا تا کم کمپیوٹر کم سکرین لگے دلے دے نو پکار دا دی چی دا آغا فیس تا دا آغا مخ تا آغا سکرین بالکل مخامخ راضی چی لکا دا شولڈرز او دا سٹ چی کم پوسچر دے چی دا بالکل یو بل تا مخامخ راضی نو پاگی کی دا ورٹیبراز ریلیکس ہوئی بیا مسئلہ نہ پیدا کی گی کنا بل دا دے نری بالخ سر تکی خود پکار دی کنا پہلو چی کم دا انتہائی نرم او نری دویم خبر دا دا چی دی کی دا وزن ویٹ لفٹنگ دا وزن اچتولو کی چی بندہ لگی اختیار شروع کی نو آگے سارا چی دینو دا دیر زر او دیر خطری کی سر دا ٹکی صحیح کالر دی منسرہ کال باخ لیتا اسلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام سو کچھ ارتنا زجیر سیال کوٹ نا خبری کم حبیب الرحیم نم میرے خاجی سبا بلغواڑے جی زمان امائدہ سر خراب ہوئی جی سی راتا بدے دس سیٹ کی ملا جیس گرزی را گرزی خاجی خا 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 مائدہ کی مسئلہ دا مائدہ کی رجی او دارلہ را تا کچا کچا کی گی مائدہ می سو جی بازی ٹین کی او دا ایچ بائلو را ٹیس نکانا او دا بلک ٹیس نکانا وارا سا پاؤں دا سٹول ٹیس را دا کارے واقعی کی ایچ بائلو را غلو جان میں دوائی کری وکو پتہ نا دا گی راگے سر ٹک نشو خاجی خاصو نا وقت مولا دوائی نے استعمال کری استعمال مسئلہ نے جوڑے گی کل کول من نه جی دی وی چې د چپایلوري مسله دراته په دې کې خدا نقص می کا د وایمه وخت یوم خوله ریپیټ کې پروګرام چې زمونږه کم لګي د سحریم لګي بیا د ماسپخین کې دوباره ریپیټ لګي نو ام تاسو کتی شه د وای نه تلی کلی شه اور یو نقص می کا 30 طاقت کې غستل دی بل د چپایلوري د پاره چې دینو پایروجینم د وای دا پایروجینم په 30 طاقت کې ځان ته واخلې او د دینه روزانه 15 کترې د شپې کله چې ودکیږي تاسو هغه ټایم کې په یو چمچ اوبو کې 15 کترې ملاوخه او داس کې یو 15 ورځې بعد چې کم دینه دوباره خپل ټیسټو کې وغه ما سره تاسو شیر کې د دوی دون او ته خو له چې لکه مطلب دا د سره به د هیلیکوبیکټر پایلوري چې کومه ده د مېدې جراثیم چې دي اب خپل جنریشن نه سیوا کې خپل نسل بنه بڑا دی پایروجینم سره بس سٹاپ شي باقی دا چې د دې لپاره بیا خپل فارمولې مونږه تیاری کړې دي د جرمني امپورټډ دوایانی دي دا خپل کمبینې کمبینیشنز جوړ کړی دا دوايي وو مونږه لیک سات پس پر تو خایو فل حال مونږ سره کالر دی السلام علیکم وعلیکم السلام ډاکټر سنتنګ هي الحمدلله ٹھیک ٹھاک سو کو چرتا نا محمد اسلام خبر کوم میدان بدوخان خاجي محمد اسلام کم زینا دیر میدان بدوخان نا خاجي خدیر میدان نه څه پختنه بکوي نه په دې ملا باندې دا ناجي څه کار وکم دل برای تاس دان می کوم ته ډیر علاج می کړل غو ډاکټران کی ته پوهی غو نو علاج نو ته سره لګي وستا الهر کیدا د املا د سه مارای یا سه ایکس رے دی ولا کړی دا سره می ولند کړی فټ سن دا د غیر د کړی وو دا کی د املا د سه د هو سمنا څه د درو باندې کی کار وکم جو دا د ته واپس راځي ها او پملا کې د صرف تکلیف وی کنه خپ دې ور سره متاثر کیږي دی پتون نوال دې دی شاد دی غونډا رو دې دې دال کای شي یا دې رټینګ نیم ها ها سید زه د املا د درد تر علاج خیمه لوور دیر نه یتا سو چک دری ته خاله کومګه درزو هم رافتم د زیارت پر رز باندې خو زه ک بیا راتللې نو ویزیټو کیل ته به معاینو کو وختي آرام د پاره باته دوا یو لیکم ها مرګره تیم مونږ تیم مرګر یو ځای بس تیم مرګر مونږ د دلتا بیا او داسې او کې چراشه چک دره کې د زیارت پر رز باندې یو پرونو ممال تا کیو پیڑی خپل کړی دا نو تا سورا شه معاینه بمو کو بل خبر دا د علاج بدر ته شروع کو ستا سو ترپونو تمو د وایانه اکثر بیمارانو ته ولیکو خو اخو د جرمنی امپورټډ د وایانه سوکنه استعمالی
ज्यादातर बीमारानो ते चे कम दे नो लोकल दवाया ने वर की ब्यागी के पेशेंट दा कंप्लेंट कई चे जमुंगा आराम रा ने गे मुंगर सरख ने शु नो आगे के मसला दा चे आगे तरपुन तो सोगदा दवाया ने इस्तेमाल ही ने जी नो तास बरा अरवान के अरत तोरा के चेक दरा की जी जी बिल्कुल अगर तासो तबो से एड्रेस हो खयु तासो प्रोग्राम गो रे खा कल कोलो मन ने जी देर से तो मेहरबानी अवल दस खबर जारी साथे हो आगे न मख की तासो सरा एड्रेस शिदे आगा शेयर कमा जुमा औ हफ्ता छी कमदा कचरे तासो रात कुआड़ी न जुमा औ हफ्ता डॉक्टर साहब इस्लामाबाद की भी दा हुए इस्लामाबाद क्लिनिक एड्रेस ते फर्स्ट फ्लोर मॉल 9 प्लाजा निस पहचान मॉल G9 मरकज कराची कंपनी ठीक शो पीर मंगल बुद्ध यानी कि कचरे सुख पेखबर सर निजदी भी हो वही पेखबर तम गजुनो बस आगजे के वो लगे हाथों डॉक्टर साहब सर चले मुलाकात होशी अमल तन ट्रीटमेंट बोकू नो पीर मंगल बुद्ध चले डॉक्टर साहब पेखबर क्लिनिक की कीनी जी अली मेडिकल टावर 3rd फ्लोर निश्तराबाद पेशावर ठीक शो दिन अलावा द जुमेरात पोरस बानी संगश मुंगा कॉलर तो हम मोबाइल चकदरा के द डॉक्टर साहब क्लिनिक दी हल्ता डॉक्टर साहब मौजूद भी द जुमेरात पोरस बांदी FC प्लाजा निस चकदरा इंटरचेंज दिन अलावा इतवार पोरस बानी डॉक्टर साहब इस्माइला की कीनी सवाबई इस्माइला की मेन बस स्टॉप कैडेट कॉलेज रोड इस्माइला सवाबई दैट ऑल एड्रेसेस दी डॉक्टर साहब मुख्तलिफ पोरस बानी दल तक तशरीफ दी तासु शिकम दे कम जे से तासु तनिस दी भी तासु हालता तशरीफ पोड़ा ले शी खपल बीमारी बारे के तासु हालता ना मायना खपलाई मतलब ट्रीटमेंट आ तासु हालता ना स्टार्ट कबूले शी खो कॉल कर दे अस्सलाम वालेकुम हेलो वालेकुम सलाम जी सो को कम जे ना कुछ खबर को साहब सो खबर को भाई کوټه به خبره کوم کوټه په لستانسه ښه جی سبا ویل غواړی دا ملا مډیکس دا څنګه MRI مکړی کی دا ویډیکس چې به هغه ملا د کوټه اپریشن دا د ګنسام دی ته د پښې ته باندې پوری دا د ګنسام دی ښه جی ښه خار کو نسا د شیا ټکا د جی د مډیکس هم ناس ویډیکس د سودامه کې بند کړی دی دا سیو کې تاسو دک MRI چې کوم تاسو کړی دا داغی رپورٹ ورکی دا ڈاکٹران داغی یو پرچخ پل ورکی دا آغی پرچین یو تصویر او باسه او آغی زمون دا واتس اپ نمبر تراو لگی او داغی مطابق با بیا تاسو پویا کو چی آیا پا لمبر ریجن که ستاسو رگونا بن شوی دی یا سیکرم کی دی دملا پا کم مهرو که ستاسو رگ دا باو شوی دی او دا آغی وجه سده چه مهره ناستی دی که مهرو پا منز که وخ را غلی دا ڈسبل شوی دی چی آغا بیا او گورو دا آغی مطابق پا تاسو لمشوره در کو که آغا دا ارکن نسا شکایت تی یا که دا ملا دا پا نومی بانده هر کس پا مسئله دا که دا مهرو پرابلم دی یا مطلب آغا پا هیپ جائنٹس کی او بنده تا تکلیف تی نو آغا پا دوایانو سره کور کی گی خواب آو جی او دا آغی دیر خواد ٹریٹمنٹ کی گی خو رپورٹ را ترو لگی چی وی گورو خواد جی بل دا دی ارکن نسا چی بی کنه جی نو دا دی د سایډز خپل ټریټمنټ تل کا ګوره په دې کې په هومیوپاتیک طریقه کې د دې د تاسو د می طرف ته زو بیا واپس راځو اغه نه پس بیا دیوانه خبره کو وړوونه کې دما چرته زیم مو سره اوسه ویلکم بیک زو بیا هر کله تاسو له مینوالو توای تاسو کې ګوره پروګرام روغ صحت او د می طرف ته تلو نه مخکې مونږ د کالر په مسئلے بانے مونگا لگی او خبر مونگا کولا جی جی نو آغا چوکے غواڑو چی بلکہ مسئلے دیر زیادہ شوی او ٹائم چی دے مونگ سارا کم دے نو غواڑو چی لگ لگ مونگ پاغے بانے خبری اوکو نو تاسو دی ملا والا پیشنٹ جی بالکل ملا چی کم تکلیف ہو دا اسی کالو کو دی شیعہ ٹکا بارہ کے معلومات چی کم مکل لیو یا دی بارہ کے بایو خبر اکو ما چی لکہ زمون ویورز دی وقتی عرضے کی چی مونگا گوری چاری ته د مهرو مسله راغلی د بازي خلکو ته ډیسبل چکیږي د ملا په مهرو کې وته غوخ راځي یا ورټیبرل ڈی جنریشن وته وایي ملا مهري چې دینو پاغي کې گیسا ودل شروع شي ریجیدل کمزوري کېدل شروع شي پکې نو پدې کې سرجریز کیږي ماډرن میډیکل ساينس کې د ملا اپریشن کوي او په الټرنیټیو هومیو ټریټمنټ کې دغه دوايا نه شته دې دغه په میډیسن باندې علاج کیږي یو خبره به تاسو ټول ته کوم چې تاسو کوشش دا کوئ چې اپریشن طرف ته اول مزه کله چې یو بیمار دی هغه په خپل خپو باندې ګرځېدل شي دغه خپې د دې قابلیت دي چې دغه د وجود وزن برداشت کولی شي نو هغه کیسز کې
سرجریز ته نه دي تلل پکار اپریشن ته نه دي تلل پکار ځکه چې په دې کې داسې سینسیټیو داسې حساس رګونه دي چې هغه د سرجری په دوران کې کئی کې معمولی کمی کوتاخی یا د یو ډاکټر نه معمولی غونته غلطي هم وشي نو د هغې په وجه باندې د هغه څه ناڅه اورګنس چې دي د هغه لاس یا د پیشولي یا د هغه هغې کې څه ناڅه ڈسیبلٹی پیدا کی دی شی سنا سا معذوری پکی پیدا کی دی شی پوج دغی رسک نی اغستل پکار پاگی کی چکم دنو میڈیسن طرف طرح تل پکار بھی بلا خبر دا داس داس کیسز ہم کا تلی دی چی دو پیری یا درے پیری چی دنو ام دغا دا ملا دا مہرو سرجری سکڑی بھی او اگی دا دوبارہ دغا تکلیف شروع شوی بھی نو پدی وجہ باندے بایو کنے چی پا اول کی پا اگی باندے دوایا نی لکہ داس داس کیسز پکی مونگا اغستی دی چی اگی طویلی دی چی تاسو بدا بغیر سرجری نی ٹکی گی ہوئی تم دوایا نے کڑی دی الحمد للہ درنا نہ پوری چی کم دنو اگر ٹھیک ٹھاک او اگی تہ مسئلہ وتا نہ درا گلی کر پدی وجہ سے اکثر دا خبر کوم چی سرجری ستا بعد کتل دی اپریشن تا دا زبونگا دا ٹولو نہ لاسٹ آپشن وی اگر اخیری چی کم من سرا آپشن دین اگڑم بنے کول ندی پکار دا اگی نقصانات منترات للی شی کنه جی نو داسه قسمه مسئله بالکل ٹھیک کی 100% یا دا نرو دا پرابلمز مونږه بیان کړل یا دی پیشنٹ چې وختي کما مسئله د مېدی یا د کړیا د بلا د درد د خبرې چې کوم وکړل نو دا الټرنیټیو ټریټمنټ سره 100% دا کور کیږي ټکیږي وسه او بالکل ظاهره خبره ده چې اول چې کوم دی وای چاړې چکوانو طرف ته اول مزه او دوایا نه باندې راشي اگې نه پوس کې چې دوایا نه سره ونه شو تاسو ته داسې احساس کیږي چې تاسو درد یا تکلیف چې کوم دی هغه نه دی لاکم شوي یا تاسو ته ورس پورس باندې نور تکلیف چې دی سیوا کیږي بیا به شک تاسو اپریشن طرف ته ځي کوشش کوئی څنګه چې ڈاکٹر صاحب خپل هر پروگرام کې دا وایي چې تاسو ته هم بیماری وي نو اول کوشش کوئی چې تاسو په میڈیسن باندې راشي هغه نه پس بیا تاسو تللی شئ آپریشن طرف ته چې تاسو آیا مطلب ٹھیک نه شئ یا تاسو تکلیف شې دی تاسو ته زیات وي بیا به شکه تاسو اخوا تللی شئ خو بجائے د دې چې مطلب رسک اخستل دی هغه آپریشن چونکہ رسک اخستل دی ڈیفینیٹلی ډیر مسئلے پہ ٹھیک کی گیلا کو یو پیشنٹ ته غته مثال پتا اور کارونری آرٹری ڈیزیز دے ٹرپل ڈریوان رگونه بندی یو ہیلدی ڈیسیژن دے مون بیمار تا وای شاب گره و خراب نه کی اغه هو یو بیل سی دے گرا اغه بزی سٹنٹ ضرورت شي اغه هو کنم سی نو مون بو ورت وای جبای تزا نه اصل کی وجہ دا بی چی اغه خطرناک کی کنا اغه وخت کی دی یو پیشنٹ زندگی سره لو بی نه دی کول پکار نو سره کی دی شي زکه چی اغه کی یو ڈیسیژن داغه د پارا یو داسې فیصله هغه وخت کې اپریشن د زندګۍ د بچکولو فیصله وکړه باز زینو به غوښتل سبا د علاجونو نه بزنس جوړ شوی دی نو په زور یو بیمار په ډی ټریک کیږي کنه هغه ته چې کم دنو داسې سیزونه پلان کیږي چې هغه نقصان لري نه بیلارې کیږي کنه هغه ځکه کینو دا هغه مرز کا ارلی سٹیج باندې وی نو هغه دومره ډیلی کی دومره ډیلی کی چې هغه بیا اخیری سٹیج ته رسیدلې وی نو بیا هغه ټایم کی نو خو هغه بیا خپل علاج کولې شي او نه پرې خودلې شي نو بیا د څه زیته دا شي خو بهرحال خپل ځان ته ګوري موکې ته ګوري هغه حساب سره به تاسو فیصله شي دا ضرور کوي او یو خو مستند ډاکټر سره تاسو همیشه مشوره کوي بعض وخت موږ ته یو مسله وی یو تکلیف وی مونږ دا غلي کوچو کې چې کوم کلینیک جوړ شوی وی چې هغه چو ګوري نه وي ډاکټرز نه وي همدا غسه دا بالکل به صفه خبره پکړ اصل ګیر ډیسپنسرز وی جی نو پراپر چې هغه سره ډیگریز نه وي نو تاسو لاړ به شي معمولی چې کوم دي تاسو تاسو تکلیف وي هغه ټیک شي ور سره خود د سي مسله چې هغه یو هاسپټل نه یا د یو خ ډاکټر نه هغه ټیک کېدلو هغه نه بغیر نه کیږي نو هغه پاغه ځي باندې تاسو خپل وخت دې بیا ضایع کوي نو کوشش کوي چې خپل صحت تاسو په خپل خیال ساتي ځکه چې تاسو صحت تاسو دی هغه د بل چا نه دی تاسو ته چې سبا سے تکلیف یې مسلې نو هغه به صرف په تاسو باندې په بل چا باندې نو د خپل ځان خیال تاسو په خپل باندې ساتي مونږه وختي دا بلکې هغه د سٹمک چې کوم پرابلم او هغه تاسو پاغي باندې خبره شروع کړي و تاسو سم میډیسن هم ورته خودل کوجو کې بل کال پکې رالو دا خبره مونږه پونی مګه پری خودلا نو غواړم چې تاسو زر زر هغه هم وایي او دوايي خودلا نقص دوائی مرتو خود لا پایروجین هم دوائی مرتو خود صحیح نو بس نقص هم دغه سی په مړوی غرما ما خام او پایروجین هم چې دینو دا خو پینځه کترې د شپې وی او د کې دوه ټیم کې یو چمچ بو کې ملاولی داس کلی خدا تاسو خبره چې کوم کړه د دې خبرم د امپورټډ دوایا نو ورته کوله چې لکه بازو کا داسی وی چې دا دوه د مونږ کوم دوایو خو یو په دې کې کله کله داسی هم وی چې بیمار مکمل کور نشي ور سره مکمل ټیک نشي دا صرف د وقتی آرام دوایا نه وی بیا خبره دا وی چې یو بیمار خپل کمپلیټ علاجو کی یا خپل داو کی چې اول معاینه او کی بیا دغه مطابق خپل علاجو کی په مرض
وایرس کې دو میاشتې لګی دی شي درې میاشتې دغه په ټکیدو کې لګی دی شي خدا د چی هغه کمبینیشنز چې کوم دی هغه ګروپ اف میډیسنز دا مونږ چې دینو ګینې چونه خپل دوايانې راغستې دي دا غینم بیا کمبینیشنز جوړ کړی دی بیا اک سیزونه بیا مونږ پیشنټس ته چلو کاغه دا مونږ چې څنګه وي د مهرو مرزوم چې دینو دا بغیر اپریشنټی کیږي یا مونږ وي چې کوم دینو بی پی مکمل ختمی کی ٹکی گی یا شوگر نو دا پا ہر دوائے کی نکی گی پا دی یو یو دوائے باندے اول مونگا کار کردے دے بیا مغی اپلائی کردے دی باقی دا یو وی دا میڈیسنز چی کم لیکچر لکلی کی گی پروونگ اگا جدا دے بلوی کلینیکل پریکٹس کی یو دوائی اپلائی کول او دا آغی خخ ریزلٹس چی دن آزان سر نوٹ کول نو پاگی کے مونگ تحقیق مطابق جدید او ایڈوانس میڈیسنز آن سر کردے دی پاگی باندے الحمدللہ چی کم دنو کیسز کور کی گی نو مطلب میں دا دے کہ چرے دا اونیر یو دوائی سر یو بیمار برابر کور نشی نو خد دا دے چی گنے دا علاج ختم شو اگلا پکار دا بھی اخپلا معائنہ ہو کی اور پسی پراپر یو کورس شروع کی بالکل صحیح ہے اور اونیر موږ همیشه نه ځکه زو دا اونیر دوايي طرف ته تاسو ته ځکه نه ویمه چې بعض وخت کې دي شي چې یو مریض ته هغه تاسو ته دلته کې هغه کالو کې هغه تاسو ته خپل یو سمپټم او خای شاید چې هغه د یو بلې بيماري سمپټم وي هغه د هغه نه چې تاسو ورته د کومې دوايي وخای نو هغه سره هغه ته هغه فائدہ نه ورکي نو بیا به تاسو وایي چې موږ ته فلانی دوايي چې کوم تاسو راته خو دلی واغې موږ له فائدہ نه ورکړي نو شاید چې تاسو هغه تکلیف چې کوم دی هغه د هغه بيماري نه چې کوم تاسو ته ډاکټر صاحب خو دلی وي نو دې لپاره همیشه تاسو کلینیک ته ویزټ ضرور کوئ کاغه تاسو سره د ډاکټر صاحب کلینیک نیز دی وی یا تاسو په هر چرته تاسو لغواړي خو خپل صحت باندې کمپرومایز بالکل م کوئ ځکه چې دا د کمپرومایز سیز نه دی تاسو نو ګوره یو کپڑے د نه خراب شي به تاسو بیا واپس واخلئ تاسو د استعمال سیز خراب شي به تاسو واپس واخلئ تاسو صحت چې خراب شي به تاسو واپس په لکونو روپم نشي اخستلی بیا اوی کنه وی مونږ ټول عمر چې دې پیسې ګټلو بس خپل زندگی خراب او خپل صحت خراب کو بیا ما غ پیسې په خپل صحت باندې لګي واپس لګو خو بازو کا تا مونږ ته نه ملاويږي واپس او په دې غب غب کې په دې خبرو کې د پروګرام ټایم چې دې هغه ختم شو بالکل چې دنو اړو اندازو نه لګي باندې ته شیر دا ګنټه چې کوم دنو هغه څنګه دونه تیز څنګه تیرې شو څنګه تیزې سره څه کوي لګي کې وي وخت چا انتظار نه کوي وخت سره سره به تاسو کوو بګه مونږ ډېر ډېر سيزونه چې کوم دنو هغه منځ کې چې مطلب دا بالکل جیسا کہ وقت ډیر زیات قیمتي دی او په اوسنی دور کې چې دا وخت قدر وکړو وخت هغه انسان قدر کوي نو ډیر زیات مهرباني ستاسو د ټولو پروګرام په ټولو لپاره هیله لرم چې تاسو ته به څه ناسه فائدہ ته ضرور در رسیدلی وي ان شاء الله چې ژوند زندگی راتلونکي هفته کې به تاسو سره کیږي او زل بیا ملاقات تر هغه ټایم پورې به د خپل ځانونو ډیر ډیر خیال ساتي خپل صحت په ډیر خیال ساتي موږ لرا کې اجازه د الله په امان